بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. صدق الله مولانا العظيم. الله پاک په بندگانو مؤمنو بندگانو باندې غږ کوي چې وما لکم لا تقاتلون فی سبیل الله، په تاسو څه سوي دي چې تاسو د الله په لار کې جنګیږئ نه. والمستضعفین من الرجال والنساء، او کمزوري خلق له نارینو نه، له ښځو نه، والولدان هغه ماشومان، هغوی چې فریادونه کوي: الذین یقولون ربنا اخرجنا من هذه القرية الظالم، هغوی فریادونه کوي چې پروردګار مونږ له دې ظالم خلکو نه خلاص کړي، او له دې ځای نه مونږ وباسي چې دلته په مونږ باندې ظلم کیږي. واجعل لنا من لدنک ولیا واجعل لنا من لدنک نصیرا، مونږ ته له خپل طرف نه یو سرپرسته، یو مرستندویه وګرځوي، او زمونږ سره مرسته وکوي. نو الله پاک په مؤمنانو باندې دا غږ کوي. په دې توګه د مسلمان نصرت، د مؤمن ملاتړ، دا په مسلمانانو فرض ده. درنو مسلمانانو، دا را روانه سبا جمعه د فلسطین مجاهدینو، د غزې مسلمانانو، د فلسطین ولس، هغه چې دا دی له یو کال نه زیات واوښته چې له بمونو لاندې دي، له اورونو لاندې دي. اوبه پې قطه ده، ډوډۍ پې قطه ده، رڼا پې قطه ده، کور یې وران ده، وطن یې وران ده، لوګی ده، جنګونه دي، ورونه دي. په دغسې حال کې هغوی له موږ او تاسو نه غوښتنه کوي چې راشئ، موږ سره ودرېږئ، موږ سره آواز خپل ملګری کوي، زموږ غږ پورته کوي، زموږ غم وخورئ، زموږ په خوا کې ودرېږئ، موږ له دې مصیبت نه خلاص کوي. نو بناءً زموږ او تاسو ایماني فریضه ده، ورونو خویندو مسلمانانو، زموږ او تاسو د عقیدې فرض ده، د الله تعالی امر ده چې موږ باید خپل دغه ورونه ځان ته پرې نږدو. دوی باید دوی سره ودرېږو، دوی لاس ونیسو، او دوی له دې ظلم نه خلاص کړو. دا په موږ او تاسو باندې دوی مسلح ملاتړ دي. دوی سره په څنګ کې جهاد کول، د دوی نه دفاع کول، دا د اسلام فریضه ده. که دا کار ونه کړو، نو موږ به ایمان ته ځان نه نسبت کوو، او موږ به ځان ته ذاتي مؤمنان نه وایو. نو بناءً هر هغه څوک چې څومره واک لري، څومره وسه لري، څومره قدرت لري، خصوصا ملکونه، حکومتونه، دا د دوی فریضه ده. که دا کار ونه کوي، دا جفا ده له دین سره، له مسلمان سره، له اسلامي امت سره. بناءً سبا د جمعې ورځ ده، ټول مسلمانان چې څه کولی شي د دې ظالمانو په مقابل کې، او د دې فلسطین، د دې مجاهد ولس، او د دې مظلوم ولس په د مرستې په اړه باندې چې څه کولی شي باید وکوي. خصوصا چې کله دغه مسلمانان له موږ نه وغواړي، او له موږ باندې غږ کوي چې راشئ، او غږ پورته کوي په خپلو ملکونو کې، خپلو ځایونو کې غږ پورته کوي، راټول شئ، په نړۍ باندې غږ وکوئ، دا وحشت وغندئ، دا ظلم وغندئ، او د اسلام نه، د امت نه، د مسلمانانو نه، د مظلومو نه دفاع وکوئ. کله چې هغوی دا غږ را باندې کوي، نو بیا خو په موږ باندې، موږ ته به کومې سترګې وي، موږ ته به کومه میړانه پاتې، موږ ته به کوم ایمان او غیرت پاتې چې بیا هم موږ په دې قضیې باندې په چپه خوله پاتې شو او قرار کینو او هیڅ هم ونه کوو. بناءً دا د ایمان غوښتنه ده، ورونو، خویندو، مشرانو، کشرانو، ټولو د ټولو دا ایماني فریضه ده چې موږ باید په دې باندې چپ پاتې نه شو، او چې څه کولی شو خپل غږ اقلاً وذلک اضعف الایمان، هغه د کمزوري ایمان موقف خو باید ونیسو، کنه خپل غږ باید پورته کړو، او خپل آواز پورته کړو، ظالم ته ظالم ووایو، هغه وغندو، او د دې مظلوم ولس مظلومیت د بیان کړو. او په دې توګه دغه یو وړی ایماني مسؤلیت خو باید په ځای کړو. بناءً دوستانو، عزیزانو، موږ خو په خپل روح سره، په خپل ځان سره، ځان هغوی سره ملګري ګڼو، او په هغوی باندې ظلم، په هغوی باندې جنگ، خپل ځان باندې جنگ ګڼو. او یقینا دا د ټول بشریت باندې یو جنایت ده چې هلته کیږي، دا د اسلامي امت په ټول اسلامي امت باندې یو جنایت ده چې کیږي، او خصوصا په فلسطین ولس باندې، په مجاهد غزې باندې، او د هغه په مجاهد ولس باندې.
بناءً دا آواز باید پورته کو او آرام پاتې نسو دا ځمکه وخوځوو دا ښارونه وخوځوو دا فضا وخوځوو په دې ظلم باندې باید ټول خپل چې څه لرو هغه باید د دې ظلم د مخنیوي لپاره په کار واچوو. الله پاک دې مونږه د سبا ورځ کې د الله تعالی په وړاندې په دې قضیه کې نه سر ټیټوي او کنه یقینا مونږ به جفاکار یو، مونږ به ظالمان یو، مونږ به بې همته یو که دا کار مو ونه سو کولی. الله پاک دې په خپل نصرت سره د فلسطین د مسلمانانو مرسته وکړي. الله پاک دې فلسطین آزاد کړي. الله پاک دې فلسطین کې د اسلام بیرغ پورته کړي او الله پاک دې دې ظالمانو د دې یهودو د هغوی د ملاتړو الله پاک دې د هغوی هلاک کړي. الله پاک دې ماته ورکړي. الله پاک دې نیست او نابود کړي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.